بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. همو درنو خوجو کتونګو نن دی د غان چې کوم دی د ډیرونو دی په حواله سره ویډیو جوړوم تاسو ته موجوده مې دی کوټلی کلا شترخیل او دی لیارګي ویلې د لیارې میم ډیر استعمال او موږ کوم دي سره نشدو دی نو دی واجنه مې تلنه ورتلنه په دې ډیر زیات وی او دی دی واجنه را زیامه چې د ویډیو په دې جوړ کوم اکثر نه تقریبا ډیر ټیم نه زوینه ما دیږي کې یو د ډیرون دی تاسو شه ما د دیوالم تاسو وینه بیا په دې باندې مخکې خبرې کو دا تاسو وګورئ ډیرون صحیح ده دینه بیا دلته ګاند غورځي چې دا لیارې ته یو کیسه نه ته په دې پسې کوم ښه بلرې زه وړا ونی کې دو اغا د وای وره خیر ده بلریز دې کې یو تبلیغ ولا رغلی وو موتی چې دم زبردست کله ده ماشالله اغه زینر سره ونو کنه ډیر خستا آبادی ده چې دل تر ورسې دوی د غلون دي زینه کنه نو اوس دمر افسوس رچ ولو دو ویلې کنه نو مو ته مې را دو دې کې دی هغه بونه لجبونه کې تنازاد په دې پټي بوندي نو اغه یغې نه پاس به دو غند په دې طرف تر وګرځي شنو دی وای مې دې سپوي کیږي اپتا باغه بونی لکه مو خبره ګول ملک غنه دیغه بون مې دو کیږي خو ګورکا ډیر ته بیره وو کړی چمن کې اغه وګړ خوستا وب په کې یار یو شی په کې وی غنه خو چې کلا ای اغه سره دې په غند پروت وی غنه نو یغې مثال هم داسې دی لکه څنګه چې دې موجه ده نو زه تاسو دواړو دا مو ویډیو ګوري دغه چاچې په دې ځای تنازاده خیر دی الله دې رضا دې پوره د خبره زه خپل په دې کې وړي کې رستر شوم زه تاسو یو ګوندی مې ما مو تقریبا مو په بورډر پروت یو نو زه دمره واخ نه د خبره 15 20 سال نه خو زم چې کني زیات وو شو کم زیات چیرې په دې ځای باندې به د ډیرون د سیستم وی او تنازع به وي په دې ځای باندې نو ګوره د تنازع تر اوسه حل نشوه په دې کې به څومره خلک وپوت شوي وي که مقدمه وي په دې ځای باندې که هر یو شی وي نو پلیز زه تاسو ته دا ریکوست کوم چې موږ ته اجازات راکړې موږ ته هغه وکړې چې یاره دې مکمل کسه حل راوځي چې موږ پکې څه کولی شو دا وګورې ښه دو لاره سپو ده ټیک ته ځه د یو سایډ سپو دی د بل سایډ ګندا دی آیا د بل سایډ سپو لاګي هیڅ کله نه لګي دا هم ایمو یې دې سره دغه دې کلی دې هغه بلکې دوه مو سره به دې نه وکړه چې مو سره د زینې جوړ دې کلو کې ډېر ځایونه کې دوه خبرې شته تقریبا زوینم زدانا چې کني نه وینم ټول طرف ته خو دې څه ته مسله ډېره ګوره د دیول دغه مو څه به صحیح ده ګند خو بیا هم خل خو مخو د ګند غورځي دوه خو ایمو یې خلکو کې خدا شه نشته چې کنه غورځي او نه دې سکیورټی شته چې کنه را خو یغه به وجود نو چې غورځي یو ځاله یا دې ته سړی دیوالو وایي چې یاره جمع کیږي بیا یو ټیم کې ګوډي باندې وستی که نه پنډنګ ورته وکړي او یا چې نه پرېږدي نو چې مکمل سړی بند کړي یو سیستم وکړي چې دواړه پر روزی شي نو موږ یې سهل خو به راووځي که نه نو که دوی اوس موږ دغسې پرېښو نو دا خو ډېره باده خبره ده وګورئ دغه ځایونو ته مو ګورئ څومره باده خبره ده ځه تاسو په ویډیو کې ګورئ موږ خو بتلنه راتلنه ده ډیره باده خبره ده بې انتهایی باده خبره ده که موږ نور ډیر کله خوستا دی که نه خو په دې خبرو باندې ډیره غلاږي بس تاسو ته ریکوست دی چې په دې باندې څه نه څه عمل دنه کیږي موږ سره موږ کوپریشن ضرورت وي موږ تعاون ضرورت وي هر قسم به درسره منډه وایو سرکاري څه ته باندې به کوو خلکو ته به یایو خو چې دې مستقل حل راوځي ډیره مهرباني په مخه مشه. السلام علیکم.